اس باس دا دے چے اللہ لویا میرا بانی پخپل خدائی کی پکم و خلقو کڑے دا لویا میرا بانی اللہ پا اغا خلقو کڑے دا چے کم خلقے پا دولت دا نبوت باندے سرفراز کڑی چاہتا اللہ نبوت ورکڑے دے نو اول نمبر میرا بانی دا اللہ چے دا پا دے خلقو تیرا جمعہ باندی ما دا آدم علیہ السلام بیان ستاسو پا مخ کے عرض کرے ہو چھے اول انسان دا زمکی دا پاسا اللہ دا پیدا کرے او بیائی دا سنگ لو امتحان سرا مخ کرے ہو او بیا پا دغا امتحان کے اللہ کامیاب کو او سلسلہ دا بنی آدم ہوئی تے شورو کرو عزیزانو پا دغا اولاد آدم کی یو لویا مہربانی او انعام اللہ پا ادریس علیہ السلام کرو دا ہم یو مستقل قوم و دنیا تا اللہ مبعوث کرو چه ورشاو دوی تزما تعرفو کا دا پیغمبر کار بچو دا پیغمبر کار بداؤ چه دا قوم جور اللہ سرون کی دا نور ارشن اے رخ کٹ کی او دا خدا طرف تے رخ وارے ادریس علیہ السلام و السلام چھے دا دی قوم پا مخ کے پخپل مشن کے نہ کامیابی دا زکا چھے پہارا زمانہ کی قوم دا خدا پا یو عظیم قہر گرفتار نو دیتی اللہ پاک جوندے اچت کو جنت تے بوت قرآن کریم کے اللہ فرمائی وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اِدْرِيس اِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا علماء لکی چی مکانن علیانا مراد اغا پا جون جنت تے چی اللہ پاک ادریس علیہ السلام ورتب ہوتا پا دغا قوم کے اللہ پاک اغین آباد ابراہیم علیہ السلام پیدا کر اس پیدائے پا کم رنگ کو بیائے لوئی پا کم رنگ کو بیاد اللہ امتحان تا اس گور دے اسی کی پا شام کی خزیدہ بی بی حاجرہ علیہ السلام زوید اسماعیل علیہ السلام پشام کے ورطا حکم وشو چہ دا خزاو دا غیگ دا معشوم دے دا اچت کا او یوساو دا مکی پا دشتو کے پریداو تتی واپس شام ترازا عزیزانو دا صدٹو کو خبری نہیں دی اس میں برای والکتا ہوئے چا خبری اکڑا ماہ سو کالا دی ماہ پسی منز کڑے پینزش پک کالا مال پہ پینزش پک کالا کچھ یہ اتا ماہ پوئے نکڑے شوئے خدای راستی کب سوک پوئے شوئے
تاسو د ټوکو خبرې. ابراهیم علیه السلام غوندې جلیل القدر پیغمبر ته حکم کی چې فوراً ځه او ښځه او دا زوی دې په مکه کې پرېږده او ته ترې راځه. ابراهیم علیه السلام بیبی ته وی تیارېږه بس وی په غېږ کې کور روان. د خدای حکم دی دومره م نشي ویلی چې ولی مکې ته چې راله په مکه کې نه آبادي وه نه کور و نه اوبه وې هېڅ نه و. د دوو غرونو منځ یو دشت او ډاګه او دا کم ځای کې چې دا به زمزم کوی دی اوس په دغه ځای کې مور او زوی کینول او دیتې روان شو. ښځې ورته آواز وکړو چې چرته ځې؟ ویل تاسو مې پرېښوئ او زه درنه لاړم. ښځې ورته ووی چې سړیه الله درته ویلی دی او که په خپله اراده دې پرېښو؟ وی الله راته ویلی وی زه د خدای په امان چې الله درته ویلی دی نو الله به زمونږ انتظام هم دلته وکړي. ښځې ته هم ګوره هغه ښځې څنګه ښځې وي او هغه سړي څنګه سړي. اوس زمونږ ښځې مو ګوره او مونږ سړي مو ګوره. چې د لاړو اوس یو خدای پوهېږي په دې یو خدای پوه دی چې ابراهیم علیه السلام د حضرت حاجرې غوندې بیبی او د اسماعیل غوندې بچی د مکی په شګو کې پرېښو او دیتې شام ته روان شو چې دغه وخت کې د ده په اړه به څه تېرېده. تاسو مونږ مسلمانی یو اسلام اسلام دا د پاکستان اسلام دی خدای پرستۍ که په چا کې بوی هم شته بوی زما خو چې هر چا ته ګورم ځان ته ګورم بل ته ګورم. رحمان بابا شعر دی وایي نوم دا ستا او د بل اخلم ځان ته وایم نوم دا ستا او د بل اخلم ځان ته وایم خپه نشي کمې نوم واغستو ستا ستا او د بل نوم نه ویل ویم ځان ته. چې دغه وخت کې به د ابراهیم علیه السلام پړه څه تېرې خو چونکې حکم بسر و چشم اسماعیل علیه السلام تږی و اوبه نه وې. دا صفا مروه چې ده کوم کې چې اجیان سایه کوي د دې صفا مروه غونډو په دې منځ کې اووه ځله بی بی حاجرې په اوبو پسې اوترې منډې ووهلې. کله به د صفا په غونډۍ وخته اوبه به یې لټولې او کله به د مروه په غونډۍ وخته اوبه به یې لټولې اوبه نه وې. د بی بی حاجرې هغه منډې په اوبو پسې د اسماعیل دپاره اغه د الله دومره خوښې شوې دومره خوښې شوې چې تر قیامت پورې په مسلمان قوم لازم کړه چې تر هغې به حج نه کیږي چې تر سو پورې تاسو هم د حاجرې غوندې منډې د صفا مروا په منځ کې نه وای. ان الصفا والمروه من شعائر الله تاسو به هم داسې اوس بی بی حاجره خزر او داغه منډې اسمانونو ته ختل او د کائنات مالک ته خوښېدل
اس پدی آغا ذات پوئی دے چی دے بی بی حاجرے مینہ بدا اللہ سر سنگا وا دا صد گپ خبر ہے نا بی بی حاجرے چی وزل اترے اترے منڈی والی ام دا سیرا روانہ شو چی خدا او بنشتا و بچے میں دے تندی مری اسماعیل علیہ السلام پا دی شگو کی پروت تے علتی ٹکئی اللہ جبرائیل تاوی چی ورشاو دی اسماعیل پا دی خپو کی چی نراو باسا جبریل علیہ السلام راغے دی اسماعیل پا دی خپو کی او براو خرکولی چی حاجرہ رالا چی گوری دی اسماعیل پا خپو کی او برا خوٹ کی گی آغی زر دی شگو دا سے دیوال گیا ور تاوالو چی دا او بہن بے گیا سے نا چی خلاصی شی بیا بچ سکو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بکلا کلا صحابہ تاوے چی اللہ دی پا بی بی حاجرے رحمو کی کدی او بوت اے بند میں وے چولے نو بیدل اے بوے دیر دنیا بے خڑوب کرے وے او بیا دی او بوت اوی چی زم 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 پا اغا زمانہ کی پا عبرانی جبا کی دیتا ہوئی چی ادھرے گئی ادھرے گئی یعنی بائی گئی ماں ناغوبا پزے ادھرے گئی ورشوز دا مکی حالو گورا اغا دشتے اغا ابو پسے مارغان رندے دا او اغا دا بی زمزم کوئے او گورای چه سلور کنج دنیا ٹولا پاغا ابو خڑو کی گی او خلاسی گی نا داغا معجزہ وادے اسماعیل علیہ السلام چه تر قیامت بجاری گی کل کل با دا ابراہیم علیہ السلام چڑوشو دا خزی و دا زوی ملاقات تا نو تفسیر مظہری لکلی دی چه دا دا شوق با پیدا شا نو بوراق با ورطرا وستے شا بوراق اغا شاہی جیاز تا ہوئی بالفاظ دیگر دا پیغمبرانو جیاز تا بوراق ہوئی بوراق با ورطرا گئے او ابراہیم علیہ السلام با پسور شو او را بغے او دا بی بی او دا زوی ملاقات بے اوکو ورطبیوی چشپا با نکے بیا واپس زا خالی او گو رو دا پا دغا زمانہ کی اسماعیل علیہ السلام لوشو اس پا دیتا چا پوئے گی چی دل تا دوی دا روٹھائی چا چل کولو دا سبزائی چا چل کولو لڑ پوئیش مولانا رومی چی اسبب ہا بگزرو تقوی طلب اسبب ہا بگزرو تقوی طلب تا خدا روزی رساند بے سبب ہیلی پریگ دا تقویوں کا خدا سر جوڑوں کا نو چھ خدا سر دے جوڑوں شوا نو تا خدا روزی رساند بے سبب ایس امید بدی نہیں ہے اور اٹھائے بدر پسی راش تصور کی بدیم نہیں اور اٹھائے بدر پسی راش قرآن کی رازی چ
چې بیبی مریم الله وقف کړی و د بیت المقدس د خدمت لپاره. نو زکریا علیہ السلام بچے کوٹے تور ننوتو نو اغا الفاظ دی چے وجدہ عندہا رسپا پوری کی با دا جمی میوے پرتیوے او پا جمی کی با دا اوڑی میوے انا لکی حازا دا کم زین رہے بی بی مریم ورتو حاضا من عند اللہ نا اگر علی کی خبر استاس بوشی دا مونگتے ونی نر علی کی تاسو تیزان تا ہم لگو گو رہی کرن تاسو تا سنگر علی کی تاسو بدا غصیر چوی در پا در خاور پا سر بگر کلب ہم پا اخبارونو کے نامے شائع کی گئے دمرہ دمرہ لکائے بدر پورے تڑ لے کی کلب پا دنیا کے رسوا کی گئے دقسی بمڑی اخو اللہ والو نا پختنا کوا چھے صاحبا دا سنگر ہے پا دی کلام کی یو لفظ تے واسنہ چی ما پسی راشی چی اس منگتے او خواہ چی یو لفظ تے روٹائی دے پخکڑی دے دو کسانو دے و ملمان اللہ سرال یو لفظ تے اگب ہوئے و پیچوف بے کی شل کسبے او خوری ما روٹائی با نخلا سی او دے دا پارا سلگ لگاؤ پکا لگاؤ یہ سڑی دسوے وعدو دی گنے پخکڑی ماتے ویچی یرا جی دا ملمانہ دیر شوز پلا را پی تیرے دا ماں خودا چاہ دی گنہ دے دوی کپارا اخرا دا دے ودونو دی گنہ ویچی ملمانہ دیر شوز دم نشتا دا گا دے مالشتا بس پلارا را روانم چه سوک با پا مخراتلو مالکا دا پلاسٹک گوتایم زان سر یو ساقا سڑی وری جو دیری پخ کردی دی چه نوری لکور رانش نتالا دم خیمه چی پیچو فکر نشپیدی پی دریدمی گڑی کردی دی اوزو سار در تا دم خیمه دا خود آغا چا دا دعوت و ولیمی تا با دعا که و دم با ورتخی چه دا شا ولیمه دا حضرت علی پشانی وعدے شوے دشپی بی بی فاطمی سرا اور سار لے مرگری راغنڈ کا دا اور بشو دم راغنڈے روٹائے دا اور یو قجور ای پیخے دا اور مرگرو لے ورکوے دا زماز دا وعدہ ولیمہ دا اب بلا عرض یو سڑے راغے ویچے دلور وعدہ میں دے اسا چندہ والا کوم چی یو کٹ خو والا وعدہ مکن یرانو دسی غصر آلا کنا او خواہ انگریزے سارے پریخے و گیرے تازہ کلا کڑے وار امرگری ور سرو کناغین او شرم دم کینی او سو شڑا پا میتی ویستا ار سڑے دا دے قابل دے چی خبر کئی او لخت در سرے او دا شنڈی پی دمرا دمرا اوپڑ سے تا خدای حلاک کا چی حلاک شے پیسی در سرنشتا دلور وعدہ دے دے کٹ پا کچار آوستے بڑستن پا کچار آوستے منگی او کٹوری پا کچار آوستے پا ملنگ خو کلنگ او تاوان نئی کنا کور دے دے سٹے وران شچے وران ش کمی چی نشتا خو نشتا کنا که زمالور تا کٹونو برستنو جہیز دا پارکے پا تندرو لگاڑو در کوم آئے نا ناور تیل ماما لار لندوا سے غصر آزی مالمون خلونا وعدہ کری دیم والا کم والا نا کٹونا کری و نم پالنگو نا کری او زامن مو وعدہ کری دیم والا
کټونه نه دی اغست زه ویل نه چې څه خو وشي که نه مال چې څه وشي الور دې بیا نه کوي چې کټ مټ ولا جوړ نه کوي ویلې نه که نه مال راځه دلته زمونږ دې مدرسه کې ډېر طالبان دي بې ښځو ګرځي چې بس یو ته دې لوره واله کما یخ روان صاحب په هېڅ بېمانه څوک صرفه نه کوي دې دنیا د پاره بس بس دروغ دا سوالګري نه دي رابشي صاحب مریض دی را سره جی په هسپتال آپریشن یې شوی دی ډېر چا به خېټه تړلي چا به څه کوي خدای بندګان زما دې د خدای په ذات قسم چې ته دا دنیا نه ځان بې نیاز دا دنیا به تا پسې راځي نن دا ټوله دنیا الله د دنیا سپای کړی ولې دا ځکه چې خدای نه رخ کټ کړی دی او دنیا ته رخ کړی دی نه خدای پریخی دی دا قوم خدای پریخی چې خدای پریخی دی نو حال یې ګورئ روجه راله روجه کې ته څه کوې چای دي او روټه یې ده او بس وخوره روژه ونیسه د مازدیګر کې ګوره صاحب چا به د کچالانو ګوته یې روانه کړي چا به د اچارو روانه کړي چا به د څه شي روانه کړي چا به د څه شي روانه کړي چا به د څه شي مونږ خو روره نه کچالان خورو نه کچا څه بلا دی اچار خان خورو دا به تاسو ومنئ زه په ممبر ناست یم یو کال وشو ما غوښه نه ده خوړلې دا منئ که نه دې امسا ته لاس کړ یو کال وشو یو کالو شو ما غوړ نه دي خوړلي زه هم مړ نه شوم نه مې آواز کې فرق راغی نه مې خبرو کې فرق راغی نه غوښې نه غوړ چرګان نه پولاونه وریجې مریجې خو خیر په دې دیرش کاله کې مړ یادېږي مړ نه شو اس بلا دی نه وی دا جومات دی دا چې زه پکې د جمعې لمونځ کوم دې کې زما 50 کاله وو 50 کاله په دې 50 کاله کې د ژوند اکثره حصه ما د دې جومات په وظیفو تیره کړې ده اوس هم زه چې جمعې په ورځ ځم دا سړی ګواه دی دا اوس چې چنده ټوله ورته وایم چې هلکه د تنور روټۍ که وظیفو کې راغلي ما پسې راوړه ما دا ژوند دی نو عزیزانو عرض مې داو چې ښه خوراک یو تماشا ده ته په دې تماشا پسې ځکه ګرځې چې د خدای په تماشا خبر نه یې که په هغه خوند او هغه تماشا باندې پوه شوې او خبر شوې دا تماشو ته به دې بیاړه نه کېږي په ممبر ناست یم لا اله الا الله محمد رسول الله چې زما په ژوند کې هم پړکې دا نه دي راغلي چې د غرمې له مې لږ ښه شی وخوړې یا ماښام له مې لږ ښه شی وخوړې نه خو چې څه پېښ شي بس ټیک څه پېښ شي دې جومات کې ناست دي بعضې کسان د تیرانه زه پې کله کله ساګ راغواړم د دې کلو خلق ناست دي اکثر غالبا وی به
یو پا کی ایوب نامم دا دلتا بارے دا اڑو دکان دے ویم چی کلی نرازی دا کلی اگا شلخے روڑا شلخے یا شرشم و ساگ دا زمون خوراک شرشم او شلخے چی زو خرم زد غلام ساکم پا ما خطا استویلی دی چی رحمان بابا تا بادشاہ ویل چی کلا کلا زما دربار ترازا غورتی نن پترخ کے میں جانان پلاس کے میں جام دے نن پترخ کے میں جانان پلاس کے میں جام دے زکا اورنگ دا زمانے زما غلام دے اورنگ زیب بادشاہ زتا خپل غلام گرم خوارش زبستا دربار ترازم او دام اورا چه اورنگزیب کا رائش دے تخت و تاج کا خو مرگے بیدہ تخت تخت و تاراج کا دار سب فناش قربانی کا دا اغا نعمتنا اوڑا کی حواس دا اغا نعمت کوا چه کم نعمت لب فنا نہیں فنا بلی او اغا جنت تے خوراک بیت سنگئی رو را نبت لغواری ور پسی او نبت سغواری زیم بنا انٹر کانٹیننٹل اوٹل تا او نبت اغا چرگانی چی دادا ٹول او رس پا دیرانون غل خوری و بیعت آلال کی اوی خوری دا بنی دا سی با دیڑا ڈاوالی قرآن وی متکئین علی فرش بطائن حامل استبرق اور پسی وجن الجنتین دان تکیاب والی وی دی جنتی دا سی پچشی علی فرش پاغ فرشنو بطائن حامل استبرق دا سی فرش بھئی چی داغی سٹ بدشنور خمونی سٹ پرو دڑا دیوالی نو اللہ بوئی چی لاس ماس ما خوزاوا وجن الجنتین دان او دا کیلے ونی کیلے سپینکڑی زما دی خلیل راوڑا دا اکبر باچا لٹیم خوزی دینش آون ابا کیلے سپینکی او دا سی بیرون استا دی قرآن وجن الجنتین دان اس دان امتون خوب دنیا کے خدا سر پر لگاؤ پیدا کی آچ دا سی امتیانو نا در باندے راشی دا سی امتیانو نا لکہ دا مادر تک قصہ شروع کرے دا او پکے کامیاب شے نو دا نعمتی نبستائی دیا ابراہیم علیہ السلام و السلام اسماعیل دا دولہ سو کالو شکل بل امتیان پر ورشا او دا اسماعیل رونی سو علا لکھا علا لکھا یا رب راغے مور و زوی کینو مشورہ کئی ورسر چینی ارا فی المنام انی ازبحو کفن زرمازا ترا بچیا خوب کرا تا خدای ویلی دی چی دا زوی دی علال سوک ادھا دول اسکالو بچیا ور تا سوی قال یا بطف علما تؤمر خدای چی در تسویلی پلارا زر کوا تلوار کا تب سکے ستجدنی انشاءاللہ من السابرین اے پلارا تب اگوری ماتا چھ تب مالالے او زبستاد چڑے لانے سبر کو پلار تم گورا او بچی تم گورا موری چھو ایورتا ویدرے گا چھلے کی تیار کم
مور رانجو ورتا چی سر ورتا غړی پاکی جامع ورتا چی اس دلوی اختر روز دا نور خزی بچی دا میلو دا پارا تیاری حاجرہ زوی دا لالو دا پارا تیاری